الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أنا خاتم النبيين، لا نبي بعدي. استاذ ابو حوري بقولونو باندي ورنا كما استاذ ابو حوري بقولونو باندي ورنا كما استاذ انغلونا بابا غونو باندي ورنا كما استاذ مكينه قربان استاذ مدينه قربان استاذ مكينه قربان استاذ مدينه قربان دابا بزمكو اسمانو نوباندي ورنا كما. معزز علماء الكرام، طلباء عزوام، او دلرنا راغلي من المنوم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ننزى ما تكرير موزوم فاكيد احد من ابوات باندي دا عزت مندو زما دا آقا دا خپل پاک ذات نه بعد دا بل نبی په بارا خبر نه ورکول دا ختمی نبوت دا ټولو نه غټ دلیل دی. عزت مندو دا کائنات تاسو ته تا دعوت د نظارو درکوي. هغه منظر سمرا خستوی کلا چی دا مشرق دا عیگینا نور دا شعلو تاج پسر کلی روزی، کلا چی بادی نسیم دا گلونو سرا پچی چار پچمن کی تیری گی، کلا چی سوار لسم اس بگمی را غون شوی سطورو محپلونا خستکوی، کلا چی دا اوبو پجیل کی دست بگمی مخکاری، کلا چی دبارا ننو پا موسم که ارو رکی خپل چراغونا بلوی. نوزا سوچ کوم چی دا منظرونا سمرا خیست دی، نو هغا هستی با سمرا خیست وی. دا چال برکتا چی دا منظرونا پیدا شوی دی، دا خود دا مدنی جانان دا حسن صدقه دا، دا محبوب خدا دا حسن صدقه دا. دا چا دا پارا چی دا کائنات خیست شوی، دا چا لبرکتا چی زما رب دی جهان دا دا خائص لباس ور کلی. نو بیا دا مدنی جانان صفت ولی ونشی، نو بیا دا مدنی جانان پناموز دا بدن تکڑی تکڑی ولی نشی، بیا دا مدنی جانان پناموز دا زندگی قربان ولی نشی. اه محبوب خدا چی دا کائنات روح دے، آقای نامدار چی دا کائنات حسن دے، کمی هستی دا چی کانی هم سلامونا کول، دا چاپ مبارک اشاری سرا کانی کلمہ ویلا، دا چاپ مبارک زبان سرا ترخی اوبا خوگی شوی وی، دا چاپ اشارات چی سپگمی دو تکلی شوی وی. معزز سامعین، دا مدنی جانان سرا دا رب العزت بے پنا محبت و دا چاپ مبارک جسم چی زما رب یو مچ هم پری نخودو، زما رب دا خپل جانان سرا دمرا محبت چی پخپل عظیم الشان کتاب قرآن کریم کی دہا ہستی بخار قسم خوری چی اغوی تا یہ داسی نم مبارک ور کرو چی پا خستلو یہ دوالا شنڈی یو بل سرا ملاوی گی. ہا ہستی چی رب دا کائنات خاتم النبی جین جور کرو پا ہا سر مبارک
خط می نبوت تد سجاو کلیو سوک یه چاپی مخشر ساکی کوسر جور کلیو سوک دها هسته نم مبارک اخلی مخاطب کسپا درود دوائی چاچی پتول علم کی دلا نبی یا بعدی جنڈا اوچا تکڑا زبا تپوس کوم تاسو جواب را کوئی دا پرش نبی سوک دا عرش نبی سوک دا انسانیت نبی سوک دا طول پرشتو نبی سوک نواره هغا بدبخت کادیانانو یاد وساتی دا قیامت پورز دا شپیلی وحلو نمخ که کم آخری انسان چی دنیا تارازی دا هغا نبی محمد نزا بدا وایم دا نوسترگا بلنده چی دا سپگمی بی نورا که ده چی دا ستوری بیرانا چی سمندرونو هواگانو روحونا بدلی ده چی لیکن دا مدنی جانان لپس بل نبی نپیدا کی ده چی کراتلینو قرآن با خبر ورکلو دا مدنی جانان خبر خود تورات ورکلو زبور ورکلو انجیل ورکلو پاتشو دا خبره گستاخی رسول مواب کلی چی دا خود زمارب قطعی پیسله کلی دا گستاخی رسول سزا دا مرگ نا علاوه بل علاج نشتا دا دی دمکانو نمخ که دا ختمی نبوت دا پارا چه چا قربانیانی ور کری دا غوی تاریخو گورو بیا دا صحابه کرام رضی اللہ تعالی نو شروع وکلو بیا دا جنگی یماما تاریخ یاد کلو رازی او بخصوص زما دا اکابرینو تاریخو گورو دا حاضی علم الدین تاریخو گورو بیا پا 1953 پلاور که دا 10,000 زمریانو دالوی کارنامه او گورو زوایم تکلشا تا پیرعون پیدا کوا رب موسی پیدا کوی تل امرود پیدا کوا رب ابراهیم پیدا کوی تل اچپال پیدا کوا رب حاضی علم الدین پیدا کوی تل یزید پیدا کوا رب حسین پیدا کبھی تلا طاہر پشان کا دیانے پیدا کوا رب آجی خالد پیدا کبھی اے غیالا تا گستاخان پیدا کوا رب دا ختم نبوت مدیان پیدا کبھی نزبا پا آخری کی دا ہوا آیا دا ختم نبوت دا پارا چی دا زان قربانی راشی نزان با قربانو چی دا مال قربانی راشی نو مال با قربانو چی دا اولاد قربانی راشی نو اولاد با قربانو چی دا مور او پلار قربانی راشی نو مور او پلار با قربانو انشاءاللہ او طول ودریگو او دوانا لسونا اوچاد کلو او پا مجلس کی دا حد وگلو چی نن لپس زمان کا دیانانو سرا ہر قسم بائی کاٹوی زخپل تقریر پدی شیر خدمہ والغالمہ شی بس کارخ محبت نبی وانڑوی شی بس کاره محبت نبی وانلوی دا مدنی آر شریعت نبی وانلوی تپا مجنون بانی تو بدا لیلا سنگا کوی تپا مجنون بانی تو بدا لیلا سنگا کوی پزن صادق تے صداقت نبی وانلوی کتری پتورا باندی جب اپری کوی اغیارا کتری پتورا باندی جب اپری کوی اغیارا دا حق ویلو دی عادت نبی وانلوی وما علینا الا البلاغ